سلامونه په خیرونه ستړي مشي په خیر رمضان ته خدای دې وکړي چې د دې دمه پورې ستاسو روژه چې د هغه په خیر تېره شوي او د نه وروسته زموږ ستاسو ملګرتیا د روژه ماتې پورې ده. په شروع کې به زه تاسو سره یو حدیث شریف شریکوم چې حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دي چې بېشکه په درجه کې او په رتبه کې به د ټولو نه بد هغه کس وي د چا د شر نه چې خلک تختی د چا نه چې سړی نور خلک پناه غواړي چې د دې کس د شر نه موږ بچ شو. نو خبره دې د راځي چې موږ او تاسو څنګه وکولی شو چې خپل ځان کې دونه مهرباني پیدا کړو چې تر هغې اثر لاندې نور خلک چې کوم دي هغه کمفرټیبل یا ریلیکس چې کوم دی ژوند تیر کړي یا موږ سره ریلیکس خبرې وکړی شي یا موږ سره کمیونیکیټ کړی شي یا موږ سره ژوند وکړي. نو هغه راځي په کور کې هم راځي چې په کور کې اکثر موږ ګورو خلک چې کوم وي هغه طبیعت نه لږ سخت طبیعت وي هغه لکه هر وخت ډېر زیات هغې طبیعت څخه نو هغې ته اکثره کشران چې کوم دي هغې نه ډډه کوي چې هغې سره خبرې وکړي. داسې پرونو خویندو کې هم دي زموږ د هر چا ځان له طبیعت نو ځینې خلک چې کوم وي داسې به زه نه یم چې لکه هغې به داسې چې لکه چاله به تکلیف ورکوي. خو ظاهره خبره ده د ځینې خلکو عادت یا د هغې ټمپرمنټ داسې وي چې هغې عادت جوړ شوي د بل کس پورې خندل یا بل کس ته ازار ورکول یا بل کس ته تکلیف جوړول. هغه ډېر داسې خلک دي چې اړ نو ولې هغې خپل عادتونه داسې جوړ کړي دي چې هغې ته مې سایکولوجیکلی داسې سکون ملاویږي چې بل کس ته تکلیف ورکړي یا بل کس دپاره څه پرابلم کریټ کړي. نو موږ تاسو له پکار دي چې موږ د داسې خبرو نه داسې څیزونه چې کوم ده هغه ډډه وکړو. لیدونکو د دومره ښایسته حدیث شریف سره غواړم چې ولاړ شو موږ د شمع پخلي طرف ته او وګورو چې نن زموږ شیف چې کوم دی ذکي هغه موږ تاسو ته نن شمع کوکینګ آیل کې څه تیاروي دې سیګمنټ دپاره موږ سره مرسته کړې ده شمع بناسپتي اینډ کوکینګ آیل جوړولو والا. السلام علیکم ذکي. وعلیکم السلام. څنګه یې جناب تاسو ښه؟ زه ښه یم تاسو ښه میډم؟ الله کرم. څه به تیاروئ نن؟ نن میډم شمع کچن کې ډېر زبردست ریسپي راوړې ده هغه سپریم چکن. سپریم چکن اوکې. دا ډېر مزدار ډش دی او ډېر ډفرنٹ سټایل کې پخېږي. سپریم پیزا خو ما خیال چې ما اورېدلې ده خو سپریم چکن به نن موږ د ذکي د لاس خورو. ښه د دې کې کوم مثالي استعمالیږي هغه ډېر زیات لږ ډفرنٹ دی او ډفرنٹ سټایل کې راځي. بیسیک دا سپریم به فرایډ چکن کې بره وایټ سوس سره دا به جوړېږي ځکه دې ته سپریم چکن وایي که نه فرایډ هغه ده. دې کې کوم مثالي استعمالیږي فرسټ اف آل هغه انټروډیوس کوم دې لپاره موږ برسټ فلے پکار دی نیم سیر اور هغې نه پس 200 ګرام بټ کرم پکار دی 200 ګرام موږ له میده پکار ده. سپیشلی د دې کوم مکسر جوړوي هغې لپاره موږ له پکار دی اوبه 175 ml دا موږ له اوبه پکار دي اور هغې له کم د دې کوم مکسر جوړېږي دې کې اویل استعمالېږي 3 ټیبل سپون شمع کوکنګ اویل 125 ml موږ له دا پکار دی اور 3 ٹیبل اسپون موږ له بلیک اولیو پکار دي هاف ټي سپون موږ له کچ چلی پکار ده یا عدد د مکسچر کې هګۍ پکار دی هاف ټي سپون فوډ کلر پکار دی حسب ذائقہ موږ له مالګه پکار ده 2 ټیبل اسپون موږ له چکن پاؤډر پکار دی 5 ټیبل اسپون موږ له ملک کریم پکار دی هاف ټي سپون موږ له اوریګانو پکار دی هاف ټي سپون موږ له وایټ پیپر دا پکار دی او سپیشلی د دې بغیر دا سوس به نه جوړېږي دې له یو کپ موږ له پای پکار دی او د دې ګارنش لپاره او د دې ټیسټ جوړولو لپاره موږ له یو عدد موږ له سلاد پته پکار دی یو عدد بادرنګ پکار دی یو عدد گاجر اور 3 عدد لیمون اور 3 عدد شین مرچکې اور ټیسټ جوړولو لپاره چکن لپاره موږ له یو عدد سون اور اوږه دا پکار دی. دا خو د دې مثالي دي کوم ساده کې استعمالېږي. ښه د دې سوس جوړولو طریقه ډېر آسان ده. د دې دا تیاري کې څنګه فرسټ اف آل موږ چکن به والو ونیګر اور مالګې سره دا به وینځو هغې نه پس دې کې دا تقریبا 2 ټیبل سپون موږ له دا سوري هاف ټي سپون دا موږ دا به واچو کچ چلی حسب ذائقه مالګه واچو به یو ټیبل سپون موږ له چکن پاؤډر پکې واچو هغې نه پس 3 ټیبل سپون موږ له اویل شمع کوکنګ اویل دا به واچو اور یو عدد هګۍ کم موږ له په کېښودل دا مات به کړو دې کې واچو به دا به تقریبا مرینیشن به دا مرینیشن طریقه ده. ښه دا څنګه دا خو مرینیټ به شي هغې نه پس د دې کوم سوس څنګه جوړېږي دا مکسر څنګه جوړېږي دا مکسر طریقه به وښیم. اول دا میده به والو دې کې کوم اوبه به واچو به هاف ټي سپون دا شمع کوکنګ اویل به واچوم هغې نه پس دا هاف ټي سپون اوریګانو وایټ پیپر
چکن پاؤڈر اور مالګه دا پکې ایډ وکم مکسر کې دا به مساله جوړ بشي ښه پکې مکس وکم بیا دا کم چکن ما میرینیشن کړی دا به د مکسر کې ډپ وکم هغې نه پس بیا میډیم فلیم باندې شمه کوک اویل کې میډیم فلیم باندې به دا فرائی کوم به دا څنګه فرایډ بشي کوک بشي هغې نه پس د دې بل طرف ته لاړ بشو د دې سوس څنګه جوړیږي ډېر اسانه ده فرسټ اف اول موږ به فلیم به آن کړو په میډیم فلیم باندې هغه به یو کپ دا پی به غسلې دا به دې کې واچو به 5 ټیبل سپون ملک کریم دا پکې ایډ به کړو هغې نه پس رو سمسې سره به مکس کوو به څنګه لغونې ټینګوال پکې راشي هغې نه پس دا کرس چلی بلیک اولیو اوریگانو اور دا وائٹ پیپر چکن پاؤڈر حسب ذائقہ مالګه دا پکې ایډ به کړو هغې نه پس دا به دې کې دا لږ مکس کوو به څنګه دې کې ټینګوال راشي ورو ورو ټینګېږي به ورو ورو ستاسو سوس کلر او فلیور آټومیټکلی چینج بشي او ډېر مزدار دا سوس به جوړېږي بل طرف ته دا کم چکن زموږ فرایډ کړی دی دا پکې دا کم سون دی اوږه دا پکې چوپ به کړو هغې نه پس دا به د سوس کې ایډ به کړو هغې نه پس دا موږ چکن به وباسو دې نه اویل به وباسو هغې نه پس دا به دې کې مکس به کړو څنګه مکس کړي هغې نه پس دا وباسو به دا پلیټ کې به کېږدو دا کم سوس تیار کړی ده دا پاس دې پاسه واچو به بره دا ګارنش دی دا به کېږدو دا سمپل طریقه ده ډش آوټ کول دا هغې نه پس د ډش آوټ بشي دا تھینک یو ویری مچ زکی جی لیدونکو نن تاسو لپاره چې زکی کوم مزیدار ریسیپي تیاری دا تاسو لپاره ډېره زیاته ښه ده ځکه چې ماشومان اکثر د بهر چې کوم ډیشز دي هغه یعنې رسټورانټ کې چې کوم دی هغې زیاتره خوراک خوښوي نو دا چې کوم مور وه د یا کور کې چې کوم دی تیاریږي نو هغه زیات ښه دا وي چې تاسو ته پته چې په څنګه غوړو کې تیاروئ څومره صفا سوتره دي او هسې د قیمت حوالې سره چې کوم دی نو هغه زیات ښه پرېوځي لیدونکو پروګرام کې به اوس یو ښایسته غونډه کې نعت شاملوم هغې دپاره موږ سره دلته کې پروګرام کې موجود دي محمد صبغت اللہ قادری صاحب جی خوش آمدید ایک دفعہ پھر بہت شکریہ پروگرام میں آئے اور جی نعت سنیں گے آپ سے اللہم صلی علی محمد وعلی آل میرے دل میں ہے یاد محمد میرے ہونٹوں پہ ذکر مدینہ تاجدار حرم کے کرم سے تاجدار حرم کے کرم سے آ گیا زندگی کا کرینہ تاجدار حرم کے کرم سے آ گیا زندگی کا کرینہ میرے دل میں ہے یاد محمد مجھ کو طوفان کی موجوں کا کیا ڈر مجھ کو طوفان کی موجوں کا کیا ڈر وہ گزر جائے گا رخ بدل کر وہ گزر جائے گا رخ بدل کر نا خدا ہے میرے جب محمد محمد نا خدا ہے میرے جب محمد تو کیسے ڈوبے گا میرا سفینہ نا خدا ہے میرے جب محمد کیسے ڈوبے گا میرا سفینہ میرے دل میں ہے یاد محمد دل شکستہ ہے میرا تو کیا غم دل شکستہ ہے میرا تو کیا غم
اس میں رہتے ہیں شاہ دو عالم، اس میں رہتے ہیں شاہ دو عالم، جب سے مہمان ہوئے ہیں وہ دل میں، دل بن گیا ہے میرا مدینہ، جب سے مہمان ہوئے ہیں وہ دل میں، دل میرا بن گیا ہے مدینہ، میرے دل میں ہے یاد محمد، میں غلام غلامان احمد، میں سگے آستان محمد، میں غلام غلامان احمد، میں سگے آستان محمد، قابل رشک ہے موت میری، قابل رشک ہے موت میری، قابل فخر ہے میرا جینا، میرے دل میں ہے یاد محمد، ہر خطا پر میری چشم پوشی، ہر خطا پر میری چشم پوشی، ہر طلب پر عطاؤں کی بارش، ہر طلب پر عطاؤں کی بارش، مجھ گنہگار پر کس قدر ہیں مہرباں تاجدار مدینہ، مجھ گنہگار پر کس قدر ہیں مہرباں تاجدار مدینہ، میرے دل میں ہے یاد محمد، محمد میرے دل میں ہے یاد محمد، میرے ہونٹوں پہ ذکر مدینہ، تاجدار حرم کے کرم سے آ گیا زندگی کا کرینہ، میرے دل میں ہے یاد محمد۔ جی لیدونکو یو ځلې بیا ستړي مشئ په خیر علي په خیر رمضان ته لیدونکو ما سره پروګرام کې یو داسې میلمنه ناسته ده چې واقعا د دوی د فیلډ د خلکو یو ډېر لوی کنټریبیوشن دی د دې سوسایټۍ کې یو ډېره لویه برخه ده او هغه برخه چې کوم ده هغه د نرسز ده، هغه د نرسانو ده. واقعي چې تاسو هسپتال ته لاړ شئ کوم ځای کې چې ډاکټرز چې کوم دی هغې راشي یا به هغې اپریشنونه کړي یا چیک اپ کړي، خو د هغې نه پس په هسپتال کې چې کوم بیمار ایډمټ وي یا د هغې نه علاوه چې کوم موږ هلته کې ځو د ایمرجنسي ته، نو هغلته کې دغه نرسز چې کوم دي شپه ورځ چې کوم دی هغه د مریضانو خدمت کوي، د هغې خیال ساتي. صحیح ده. او بیا زموږ ظاهره خبره ده چې داسې هسپتالونه دي چې هلته کې زموږ زیاتره د لرې ځایونو نه خلک راځي، د کلو نه خلک راځي، نو هغې ته دا پته نه لګي چې د نرس غریب یا خپل څه لیمیټیشن دی، خپل څه مجبوریانې دي، خو هغې داسې ډیمانډز چېرې زموږ مریض ټیک کوي یا دوی داسې کوي یا داسې څیزونه چې هغه د هغې په لاس کې نه وي، خو داسې نورې ډېرې زیاتې خبرې دي. ولې چې په دې شعبه کې آل اوور د ورلډ که موږ د دنیا خبره مو کوو، نو نرسنګ شعبه کې چې کوم دی څومره نرسز په
پکار دی هغه مره نشته دی کمواله دی صحیح ده نو بیا چې هغه موږ پاکستان ته راشو بیا پاکستان کې چې کوم دی موږ یو سرکاري هسپتال ته لاړ شو نو هغه ته کوم کو یو نرس غریبه چې کوم نو هغه پورا تقریبا پورا واټ چې کوم دی دا غي ریسپانسیبিলিټي هغه یو نرس باندې حالانکه دا سي پکار ده چې سټانډرډ کم پکار دی چې یو مریض ته پر اټ لیست یو نرس وي نو په دې ټول خبرو به اور سره خبرې کوم ضرورتل ناغي ته ویلکم کوم جی میرے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں ہماری بہت رسپیکٹڈ مدیحہ اقبال نرسنگ آفیسر پیمز ہاسپٹل جی خوش آمدید مدیحہ جی بہت شکریہ کہ آپ آئیں ہمارے پروگرام میں جی بہت شکریہ سب سے پہلے میں ہم ٹی وی کا شکریہ ادا کروں گی کہ اس پروگرام کی توسط سے میں اپنے پروفیشن نرسنگ پروفیشن کو ریپریزنٹ کر سکوں مدیحہ جی یہ بتائیے کہ آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا ویسے نرسنگ میں اس شعبے میں نرسنگ میں آئے ہوئے تقریباً ابھی مجھے 4 سال ہوئے ہیں ماشاء اللہ تو یہ بتائیں کہ آپ کسی سے انسپائر ہوئی تھیں کیا وجہ تھی کہ آپ نے نرسنگ کو اس شعبے کو سلیکٹ کیا بیسیکلی نرسنگ ایک ایسا پروفیشن ہے جو ہیلتھ کے ڈلیوری سسٹم پہ فوکس کرتا ہے ایک نرس جو ہوتی ہے ہاسپٹل کی بیک بون ہوتی ہے ہاں آئی نو وہ تو الگ ہے آپ کیوں آئی میں یہ پوچھ رہی ہوں میں یہ اس لیے بتا رہی ہوں کہ کیونکہ وہ پھر جب میں آپ سے اگلا کویشچن کروں گی جس کی تیاری آپ نے کی ہے پھر تب آپ نے جواب دینا ہے میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ مطلب فار ایگزامپل کوئی ہوتا ہے نا کہ میں نے اس شعبے میں اس لیے جانا ہے میں جیسا گھی ہے وہ شیف اس لیے بنا کیونکہ اس نے میرے خیال میں کوئی مسالہ ہم مسالہ کو دیکھا ہوگا سو آپ نے کیا دیکھا کہ آپ نرس آپ نے چاہا میں آپ ڈاکٹر بھی بن سکتی تھی آپ لائر بھی بن سکتی تھی نرسنگ پروفیشن اس لیے جوائن کیا بیسیکلی کیونکہ جو میری مدر تھی وہ چاہتی تھی کہ میں نرس بنوں ڈاکٹر سب لوگ ہوتے ہیں لیکن نرسنگ کیونکہ اس کا بالکل کلوز کانٹیکٹ ہوتا ہے اپنے پیشنٹ کے ساتھ اور وہ ہول ٹائم اسپینڈ کرتی ہے اپنے پیشنٹ کے ساتھ تو میری مدر کو بیسیکلی یہ پروفیشن پسند تھا اس لیے میں نرسنگ اور مدیحہ کو کون سا پروفیشن پسند تھا مجھے خود بھی نرسنگ پروفیشن اچھا اب ہمیں بتائیں کہ نرس کا مطلب کیا ہے نرسنگ ایک ہیلتھ کیئر پروفیشن ہے جس میں ایک نرس کا جو پورا فوکس ہوتا ہے وہ اپنے پیشنٹ کی پروموشن آف ہیلتھ پریونشن آف ڈیزیزز اینڈ ریسٹوریشن آف ہیلتھ پہ اس کا فوکس ہوتا ہے اور ایک نرس جو ہوتی ہے وہ اس کی ساری توجہ اسی چیز پہ مرکوز ہوتی ہے اچھا نرس آدمی بھی ہو سکتا ہے میں نے ایک لڑکا بھی ہو سکتا ہے اور لڑکی بھی ہو سکتی ہے لیکن فیمیل میں اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی کوالٹی رکھی ہے کہ وہ کیئرنگ اس کا نیچر سب تھوڑی زیادہ ہے اس وجہ سے نرسنگ میں فیمیل زیادہ آتی ہیں لیکن اب چونکہ بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے پروگریس ہوئی ہے نرسنگ پروفیشن میں اس وجہ سے میلز بھی شانہ بشانہ فیمیل کے ساتھ کام کریں چونکہ مدیحہ آپ اس پروفیشن میں تو آپ کو زیادہ پتہ ہے کہ اس پروفیشن کو چوز کرنے کے لیے جیسے آپ نے کہا یا آپ کی امی نے کہا کہ نہیں آپ چوز کر لیں اس کو تو اس میں کچھ تو ایسا ہوگا کہ جو ہمیں نہیں پتہ وہ آپ بتائیں گی کہ ایک نرس جو ہوتی ہیں اس کی رسپانسبلٹیز کیا ہوتی ہیں جیسے میں نے پروگرام کے شروع میں پشتو میں نے یہ کہا اس سیگمنٹ کے شروع میں کہ اکثر ہمارے لوگ آتے ہیں گاؤں سے یا میں بھی مجھے بھی زیادہ تر اس کے بارے میں پتہ نہیں ہوگا کہ نرس کی کیا ڈیوٹیز ہیں یا اسی کیا لمیٹیشن ہے اس سے زیادہ ہم نہیں ڈیمانڈ کر سکتے اسے جبکہ وہ لوگ جب آتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں بس یہ سب نرس کے ہاتھ میں ہے اور وہی نہیں کر رہی ہے یا اس کو کرنا چاہیے تو اگر آپ ہمیں ذرا واضح کریں کہ یا بتا دیں ہمیں کہ نرس جو ہے اس کی رسپانسبلٹی اس کی ڈیوٹیز میں کیا آتا ہے اور کیا کرنا چاہیے اور کیا ہے اس میں بالکل جو ایک نرس ہوتی ہے اس کی رسپانسبلٹی سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ رسپانسبلٹی ہے وہ پیشنٹ کی سائیکالوجیکل سپورٹ بہت ضروری ہے اب ایک ڈاکٹر آتا ہے وہ صرف راؤنڈ کر کے میڈیسن پرسکرائب کر کے چلا جاتا ہے اور سرجن نے جس جا کے سرجری کرنی ہوتی ہے پیشنٹ کے ساتھ پورا دن ایک نرس نے ہی رہنا ہوتا ہے اب اس میڈیسن کو کس روٹ سے دینا ہے کون سے پروٹوکولز کو فالو کرنا ہے کون سے اسٹینڈرڈز کو فالو کرنا ہے اور اس میڈیسن کا ڈیزائر افیکٹ ہوا نہیں ہوا اس کا اگر کوئی سائیڈ افیکٹ ہوا وہ ڈاکٹر کو انفارم کرنا اس کے بعد پیشنٹ کی وائٹل مانیٹرنگ اور پیشنٹ کی امیجیٹ جو کیئر ہے ایمرجنسی کیئر ہے اسپیشلی اکارڈنگ ٹو پیشنٹ ڈیزیز وہ سارا ایک نرس کا ہی رول ہے اس نرس ہی کرتی ہے ڈاکٹر کے آنے سے پہلے یہ بتائیں کہ نرس ظاہر سی بات ہے جب اتنے سارے لوگوں کو اور اتنی رسپانسبلٹی کو وہ نبھا رہی ہوتی ہیں اس کو بھی تو شکایت ہوگی ہم لوگوں سے یا ہم لوگ جو آ جاتے ہیں تنگ کرتے ہیں تو یہ ذرا بتائیے کہ آپ لوگوں کو کیا چیلنجز ہوتے ہیں ایز اے نرس
اور جو ہم لوگ جب آتے ہیں ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں اور یا کسی کو پوچھنے آتے ہیں تو ہمارے رویوں سے کیا آپ کو شکایت ہے؟ بالکل بہت اچھی بات کی ہے. اس پروگرام کے تھرو میں یہ گورنمنٹ آف پاکستان سے یہ ریکویسٹ بھی کرتی ہوں اور یہ پیغام بھی پہنچانا چاہتی ہوں کہ فارن کنٹریز میں اگر آپ چلے جائیں تو وہاں نرس ٹو پیشنٹ ریشو وہ بہت اچھی ہے اکارڈنگ ٹو اسٹینڈرڈز ہے. جبکہ پاکستان میں اگر آپ دیکھیں اسپیشلی گورنمنٹ ہاسپٹلز میں دیکھیں تو ایک نرس جو ہوتی ہے اس نے 40 to 45 سے 60 تک پیشنٹ کو وہ تو پھر میری بات صحیح ہے جب میں نے شروع میں پشتوں میں کہا کہ ایک نرس ہوتی ہے جو پورے ہاسپٹل کی ہوتی ہے, بالکل آفٹر کر رہی ہوتی ہے. بالکل جی ہاں. تو وہ پھر کوالٹی آف کیئر نہیں ملتی پیشنٹ کو. اور پھر ہمارے مریضوں کی کمپلین ہوتی ہے کہ یہ ایک نرس ہے اور اس نے مریضوں کو توجہ نہیں دی یا مریضوں کی کیئر نہیں کی, تو وہ پھر اتنے پیشنٹ کو کیسے ہینڈل کرے, 50 سے 60 مریضوں کو کیسے دیکھ بھال کرے. لیکن پھر بھی وہ اپنی رسپانسبلٹیز کو آن کرتی ہے اور کوالٹی آف کیئر دینے کی کوشش کرتی ہے. بالکل. لیکن نرس ٹو پیشنٹ ریشو بہت کم ہے اور ورک لوڈ زیادہ ہے اسپیشلی پیشنٹ کا نرسز کے اوپر. اور اسپیشلی ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ میں جب آتے ہیں اٹینڈنس آتے ہیں اور کوئی بھی ایسا ایمرجنسی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے یا کسی بھی ایمرجنسی کنڈیشن کے ساتھ مریض ہمارے ساتھ آتا ہے تو اس کے ساتھ جو اٹینڈنس ہوتے ہیں, جو اس کے لواحقین ہوتے ہیں, وہ جو منہ میں آئے وہ اس نرس پہ ہی شاؤٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو اب اگر ایک نرس کا سائیکالوجیکل لیول وہ اس کا شارٹ ٹیمپرڈ ہے, وہ اپنے ایموشنز کو کنٹرول نہیں کر سکتی, تو وہ پھر اس طرح اس کو ریسپونس نہیں کرے گی, ریئیکٹ کرے گی. لیکن ایک نرس جو ہوتی ہے اسپیشلی ایکچولی اب آپ کو ایک چیز بتاؤں, ویسی ایز اے ہیومن میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, نرس بھی تو انسان ہی ہے نا. بالکل ٹھیک ہے جی. چیز ہے آپ کے گھر میں اگر ایک بیمار ہے, ایک بندہ بیمار ہے جس کو آپ لک آفٹر کر رہے ہیں اور گھر میں اور بھی لوگ ہیں, تب بھی آپ اگر وہ آپ سے بار بار کسی چیز کے بارے میں کہے گا کہ یہ مجھے کھانا ہے, آپ منع کر رہے ہیں یا دوائیوں کے پہ وہ منع کر رہے ہیں, تو آپ دیکھیں آپ سائیکولوجیکلی تھک جاتے ہیں, اریٹیٹ ہو جاتے ہیں. بالکل. تو اگر ایک نرس آپ جیسے کہہ رہی ہیں, سب سے زیادہ ڈپریشن اور یہ جتنی بھی سائیکالوجیکل پرابلمز ہیں اس وجہ سے ارائز ہیں, کیونکہ وہ پیشنٹ پہ تو اس نے پوری توجہ دے دی, ان کو کسی طرح کا ریئیکٹ نہیں کیا جتنا اس سے ہو سکتا ہے, لیکن اپنی فیملیز کو ٹائم نہیں دے سکتی, پھر اس طرح سے وہ سائیکالوجیکلی وہ اسٹرانگ نہیں رہتی, سائیکالوجیکلی زیادہ پرابلمس کو اس کو جب فیس کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اس کی وجہ جیسے آپ نے کہا کہ نرسز کی کمی, آپ نے یہ تو کہا کہ گورنمنٹ کو اس پہ توجہ دینی چاہیے, لیکن کیا یہ وجہ نہیں ہے کہ لوگ کم آ رہے ہیں اس شعبے میں؟ لوگ اس وجہ سے کم آ رہے ہیں میڈم کہ دیکھیں نرسز کو اس طرح ریگارڈ نہیں کیا جاتا, نرسز کی ڈگنیٹی کا خیال نہیں رکھا جاتا. نرسز اسپیشلی میں گورنمنٹ آف پاکستان سے یہ بھی ریکویسٹ کروں گی کہ نرسز کی ڈگنیٹی کے لیے پورے پاکستان میں ڈفرینٹ سیمینارز کنڈکٹ کرے تاکہ ان کو ریگارڈ کیا جائے, ان کی جتنی بھی سروسز ہیں ان کو ریگارڈ کیا جائے. ہم دیکھتے ہیں باقی پروفیشنز کو بہت زیادہ اپ گریڈ کیا جاتا ہے, ان کی سیلریز کی پہ بہت سارا کام ہوتا ہے, لیکن پاکستان نرسنگ کونسل جو ہے وہ نرسز کو سپورٹ نہیں کرتی اس طرح سے. تو یہ مین ریزن ہے کہ لوگ بہت کم آتے ہیں, اور جو ہیں اسپیشلی جو ٹرین نرسز ہیں, جو اسپیشلائز اسکلز والے لوگ ہیں, وہ بھی پاکستان چھوڑ کے وہ فارن کنٹریز میں وہ کر رہے ہیں, ٹرانسفر ہو رہے ہیں وہاں سے یہاں سے. وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے کہا نا شروع میں کہ پوری دنیا میں نرسنگ جو ہے اس شعبے میں لوگ کم ہیں اور زیادہ لوگ جانا چاہتے ہیں, اور اس کے اور دوسرا یہ ہے کہ باقی کنٹریز میں جیسے آپ کہہ رہے ہیں نرسز کے لیے بہت رسپیکٹ ہے ان کے کام کے لیے, ٹھیک ہے, تو اسی لیے نرسنگ تو یہاں بھی ہے اور اگر وہ کسی اور کنٹری بھی جا رہی ہے تو بھی ہے, لیکن یہاں پہ جیسے آپ نے کہا کہ یہاں پہ اس طرح ریگارڈ یا اس طرح ریوارڈ نہیں اس کو نہیں ملتا جس طرح باہر ملتا ہے, تو شاید وہ اس لیے پریفر کرتے ہیں کہ وہ باہر جائیں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ نرسنگ شعبے میں جیسے میں نے پہلا سوال کیا کہ جو مرد نرس ہوتے ہیں تو ان کی تعداد کم ہے, تو کیا اس کو جان بوجھ کے کم لیا جاتا ہے کہ وہ اتنا کام نہیں کر سکتی, جیسے آپ نے کہا کہ عورت جو ہوتی ہے وہ زیادہ کیئرنگ ہوتی ہیں اس لیے, یا مرد خود زیادہ نہیں آتے نرسنگ کے شعبے میں؟ میڈم پہلے بہت کم آتے تھے لوگ, میل نرسز بہت کم تعداد میں تھے, لیکن اب چونکہ فیلڈ میں بہت زیادہ پروگریس ہو رہی ہے تو میل بھی فیمیل کے شانہ بشانہ کام کر رہے ہیں.
پہلے اس وجہ سے کم آتے تھے کہ نرسز کے بارے میں میتھس بھی بہت زیادہ ہیں، جیسے کہ نرس کا یہی صرف کام ہے کہ مریض کی صرف ایکسرسائز کرنا، نہیں. جو 5 ایئر ایجوکیشنل پروگرام ہے نرسز کا، اس میں ایک نرس کو اسپیشلائز 5 ایئر بالکل MBBS کی طرح، اگر آپ MBBS کر رہے ہیں 5 سال. جی تو اسپیشلائز ٹریننگ ہوتی ہے، اسپیشلائز سکلز ان کو بتائی جاتی ہیں. اب ایک پرسن ہے، ایک جو عطائی بندہ ہے، کنولا اگر کسی نے لگانا ہے وہ بھی لگا سکتا ہے اور ایک اسپیشلائز بندہ بھی لگا سکتا ہے، لیکن اس کے لگانے میں اور اس کے لگانے میں بہت ڈفرینس ہے. وہ کیا کرے گا، وہ اینٹی سیپٹک ٹیکنیکس کو فالو کرے گا. اچھا، اس کے بعد جو پروفیشنل بندہ ہے وہ کیا کرے گا کہ اس کی سائیکالوجیکل نیڈز کے بارے میں سوچے گا اور سارے ایک پروسیس کو فالو کرتے ہوئے وہ پروسیجر پرفارم کرے گا. لیکن وہ جو ایک بندہ ہے، جو عطائی بندہ ہے، وہ آئے گا اور ڈائریکٹ اس کو کینولا پاس کر دے گا، جس کے بہت زیادہ نقصانات ہوں گے. صحیح تھا. مدیحہ اقبال، یہ بتائیے کہ ایک نرس جب آتی ہیں، اس سے پہلے کہ وہ اپنی ڈیوٹی شروع کرے، جس کورس کے بارے میں آپ نے کہا کہ 5 سال ہے، کیا ٹریننگ اس کی ہوتی ہے؟ ایک نرس کیا کر سکتی ہے بلڈ پریشر چیک کرنے کے علاوہ؟ جیسے آپ نے کہا کہ وہ اب ایکسرسائز کروا لے گی، ٹھیک ہے، پیشنٹ کو. اس کے علاوہ جو اس کی ڈیوٹی ہوتی ہے پیشنٹ کے ساتھ، جو وہ کرتی ہیں وہاں پر، اس کی خدمت کرتی ہیں، اس کا خیال رکھتی ہیں، وہ میڈیسن دینے کے علاوہ اور کیا چیزیں جو ہمیں نہیں پتہ رہا، آپ بتانا چاہیں؟ میڈم نرسنگ میں اب ڈفرینٹ اسپیشلٹی ہیں. جیسے میری اپنی اسپیشلٹی جو ہے وہ مڈ وائفری میں ہے. اوہ اچھا، نرس ہیں پھر اس میں بھی اسپیشلٹی ہے؟ اچھا، جیسے کہ اگر آپ ہمیں بتا دیں، ہمیں نہیں پتا. میم مڈ وائفری اسپیشلائزیشن ہے، اس کے بعد ICU نرس ڈفرینٹ ہوتی ہے، انستھیزیا نرس ڈفرینٹ ہوتی ہے. اس کے بعد جو پیڈیاٹرک نرس ہے ڈفرینٹ ہے، ایمرجنسی نرسز ڈفرینٹ ہیں. اب جو جنرل وارڈ میں کام کرتی ہیں وہ ڈفرینٹ نرسز ہیں. بالکل ایسے ہی ہیں، بالکل یہ کلیئر. جیسے ڈاکٹرز ہیں، آپ ہم ٹیم کام کرتے ہیں. ایسا بالکل نہیں ہے کہ صرف ڈاکٹرز کام کرتے ہیں، نہیں. لیکن اب تو ماشاءاللہ اتنے نرسنگ کی ایجوکیشن میں اتنی زیادہ ترقی اور پروگریس ہو گئی ہے کہ وہ ڈاکٹر سے زیادہ ایفیشینٹ ہیں کچھ نرسز ماشاءاللہ، اور آگے بھی انشاءاللہ ترقی ہو رہی ہے بہت زیادہ. کسی بھی ڈاکٹر کے ساتھ جو چاہے وہ سرجری کر رہے ہوں، چاہے وہ کام کرنا، اس کو اسسٹ کرنا، یا آپ کو بھی پتہ ہے کہ ہاسپٹل میں جب ایک بڑا ڈاکٹر ہوتا ہے، جب وہ کوئی سرجری کرتا ہے، جب وہ کام کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کے ساتھ اس کے اسسٹنٹ ڈاکٹر بھی ہوتے ہیں، دوسری ڈاکٹر بھی ہوتے ہیں، اور نرسز بھی ہوتی ہیں. تو اس طرح کے ڈاکٹرز کے گروپ میں انکلوڈ ہونا، اس میں شامل ہونا، یہ نرس کے لیے کیا فائدہ ہوتا ہے اس میں؟ میڈم بہت زیادہ فائدہ ہے، اس لیے کہ ہم ایز اے ٹیم کام کر رہے ہیں. اسکربنگ اسے کہتے ہیں نا، کہ بالکل میڈم ایز اے ٹیم کام کر رہے ہیں. اس میں ہمارے پاس ایک اسٹاف ہوتا ہے، 2 اسٹاف بھی ہو سکتے ہیں. اس کے بعد نرسنگ اسسٹنٹ آ گئے ہیں یہاں پہ. اس کے بعد ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر کے ساتھ ڈاکٹر اسسٹنٹ ہیں، اس کی بھی آگے اسپیشلٹی ہے. اب ڈاکٹر کیا کرے گا؟ ڈاکٹر کا یہ کام ہے کہ پیشنٹ کی پروگریس کو مانیٹر کرنا. جی بالکل. لیکن اس وہ پروگریس ہوئی کیسے؟ وہ سارا بیک گراؤنڈ میں کون پرووائڈ کر رہا ہے؟ نرس پرووائڈ کر رہا ہے. اس ڈاکٹر نے آگے اپنے فزیشین کو یا جو بھی بڑا سرجن ہے اس کو انفارم کرنا ہوتا ہے. لیکن بیک کیا ہے؟ نرس نے کیا اور اس نے آگے ڈاکٹر کو بتایا، اور وہ ڈاکٹر پھر آگے فزیشین یا جو بھی سرجن ہے اس کو رپورٹ کرے گا. بیسک ہیلتھ کیئر جتنی بھی کوالٹی کیئر ہے نا، وہ نرس کی رسپانسبلٹی ہے. نرس ایک بیک بون ہے ہاسپٹل کی. چونکہ آپ پیمز ہاسپٹل میں ہوتی ہیں، بڑا ہاسپٹل ہے سرکاری، اور بہت سارے پیشنٹ آتے ہیں، ہمیشہ وہاں پہ رش لگا رہتا ہے. پھر ابھی رمضان بھی ہے، تو رمضان میں نرسز کو اوورال کیا پرابلمز، کیا اس طرح کی چیزیں ہیں جو وہ فیس کر رہی ہوتی ہیں؟ ویسے بھی ہوتی ہیں چیزیں، چیلنجز ہوتی ہیں، لیکن رمضان میں خاص کر کے. جی بالکل، رمضان میں ہم لوگوں کو بہت زیادہ پرابلمز ہوتی ہیں، اسپیشلی گیسٹرو انٹرائٹس کے پیشنٹ بہت زیادہ آ رہے ہوتے ہیں. اس کے بعد پیشنٹ اور سڈن افطاری کے فوراً بعد اور سحری کے فوراً بعد پیشنٹ بہت زیادہ رش ہو جاتا ہے پیشنٹ کا. وہی آپ کو میں نے بتایا کہ ایک سٹاف ہے اور وہ کتنے پیشنٹ کو دیکھے گی. تو جو پیشنٹس آتے ہیں وہ مین کمپلین کے ساتھ آتے ہیں، ہیڈ ایک کے ساتھ. سحری کے بعد یا افطاری کے بعد ہیڈ ایک، سر میں درد بہت ہو رہا ہے، جسم سے جان نکل رہی ہے. تو وہ میں بتانا چاہوں گی اپنی کمیونٹی کو اور اپنے لوگوں کو کہ افطاری کے بعد اپنی جو ڈائٹ ہے اس کو بیلنس میں رکھیں. اب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم کو ایک ایز اے مشین بنایا ہے نا، تو اس پہ جب ورک لوڈ زیادہ ہوگا تو وہ اس مشینری کیا ہو جائے گی، وہ ہم مدیحہ، ہم ہر روز جو رمضان ٹرانسمیشن کرتے ہیں اس میں ڈاکٹرز آتے ہیں اور یہی کہتے ہیں کہ
इफ्तारी के टाइम पे ज़रा कंट्रोल रखा करें, ज़रा बैलेंस खाना खाया करें, खुराक क्या करें. थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया. थैंक यू वेरी मच जी. लिदुन को ये वर्को शांत मालो वापस रास्तानी की को बखैर रमज़ान सरोसे. जी लिदुन को वेलकम बैक टू पखेर रमज़ान. लिदुन को मा सरा बला मिलमना ची कमदा अगदल तक ना सरा जके चिरोजी तेरी शवेन अक्सरा खलगुता जिनी स्किन प्रॉब्लम दा सी ची अख्तरम रा रवान दे खुरोजी ची उनी सिकन आगे स्किन लगोंदा के डल शी कन लग सड़िया कारी आगे पस स्किन में पदी बने खबरी को खुराक ची कम दे आगे बैलेंस ने भी नज़ारा खबर दे बिख्तुत तो इदल और गुर्जी दलम पागे की शामिली मा सरा प्रोग्राम की ची डॉक्टर साहिबाना सर आगे सर पदी बने खबरी को मा सरना सर डॉक्टर फारूक नौशीन. खुश आमदीद. खुश आमदीद. कैसी हैं आप? ठीक हैं? रमज़ान खैरियत से गुजर रहा है? बहुत अच्छा गुजर रहा है और आज तो 27वीं रमज़ान है. हाँ अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा मुझे ये बताइए कि अगर हम वैसे भी अगर देखा जाए कुछ सालों से जिसको देखा जाए उसको यही परेशानी है कि मेरे बाल बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं और मेरी स्किन जो है वो सही नहीं है, उसमें कहीं पे जो स्पॉट्स पड़ रहे हैं, कभी किसी को क्या मसला है, कभी किसी को क्या मसला है. तो मुझे बताएं कि रमज़ान में फिर वो चीज़ ज़्यादा हो जाती है. जैसे मैं कह रही हूँ ना कि अभी ईद आ रही है तो हर कोई चाह रहा है कि भाई वो उसकी रंगत भी अच्छी हो, नूर आ जाए, निखार आ जाए, बाल भी अच्छे हों. ठीक है, तो वो चूँकि हमने पूरे महीने वो बैलेंस डाइट नहीं की होती, तली हुई चीज़ें हम ज़्यादा खा रहे हैं, चटपटी चीज़ें हम ज़्यादा खा रहे हैं. तो मुझे ये बताएं कि यही अगर हमारा रहे यही जो खाने पीने का है और अगर स्किन इस तरह ख़राब है, अगर बाल ख़राब है तो उसका इलाज क्या है? मतलब क्या कर सकते हैं हम उसको अच्छा करने के लिए? इसको अच्छा करने के लिए सबसे तो पहली चीज़ है कि आपने मेहनत करनी है. मेहनत में आपने सबसे ज़्यादा जो चीज़ बैलेंस करनी है वो है आपका फूड, वो है आपकी नींद और उसके साथ रेस्ट. हम सिर्फ सोने को ही रेस्ट समझते हैं, ऐसा नहीं है. अच्छा. रेस्ट का मतलब ये है कि आपने बाकी सारे काम छोड़ देने और ये मोबाइल फ़ोन जो मेन डिजीज़ है हमारी, डिजिटल सबसे बड़ी डिजिटल चेन है बेसिकली अब हमारी. हम इसके बगैर तो बाथरूम भी नहीं जा सकते. इसको भी आपने छोड़ना है. आप अपने माइंड को, जैसे आप देखें योगा है, योगा का बहुत इम्पैक्ट है और वो हेयर फॉल में भी आपको बहुत हेल्प करता है. अच्छा. क्योंकि जब आप हेयर फॉल जैसे नॉर्मली ख़वातीन को होता है तो डिप्रेशन की वजह से भी होता है. तो आपका माइंड काम होगा, आप बैलेंस होंगे, स्मूथ होगा तो डिप्रेशन ऑटोमेटिकली रिलीज़ हो जाएगा और डिप्रेशन ख़त्म होगा तो आपका हेयर फॉल भी थोड़ा रिड्यूस हो जाएगा. तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आप अपनी डाइट को बहुत अच्छा करें. आप ऐसी चीज़ें लें जो टू द पॉइंट है. ख़ास तौर पे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट ऐड कर लें, थोड़ी सी बेल पेपर ऐड कर लें. उसके अलावा लोबिया का इंटेक ज़्यादा करें, जिसे हम राजमा भी कहते हैं, क्योंकि नॉर्मली कुछ लोग हैं जो सिर्फ वाइट ग्रेन्स ही लेते रहते हैं. आप रेड ग्रेन्स का करें और वेजिटेबल्स पे फोकस ज़्यादा करें. उसको अपने डाइट में शामिल करें. नॉर्मली लोग पकोड़ों में सिर्फ पकोड़े ही खा रहे होते हैं. आप वेजिटेबल्स के पकोड़े बना लें, ऑलिव ऑयल में फ्राई करें. तो ज़्यादातर मसला यही होता है कि लोग वो तो उससे महंगे पड़ेंगे लोग तो मेरे ख्याल में एक दो खा लें, एक दो से ज़्यादा तो नीड ही नहीं है. अच्छा. ये तो नहीं कहा गया मेरी तरह नहीं है कि बहुत ज़्यादा खा लिए. हाँ, एक दो खा लें, आप 2 फ्राई कर लें. इतना भी महंगा नहीं है. अगर कैलकुलेट किया जाए तो उससे तो बेटर ही है जो दूसरा ऑयल है. और हेल्थ इज़ वेल्थ. तो इस वजह से दूसरी जो मेन और अहम चीज़ है वो ये है कि लोग नॉर्मली सारी रात जागते हैं कि जी हम तो सैरी करके सोएंगे फिर वो दिन में उठेंगे. ये भी बहुत गलत है. आप रमज़ान में आप हैबिट क्रिएट करें कि आपको रात को जल्दी सोना है. कि आप मतलब आप ये कह रही हैं कि जो हेयर फॉल है या बालों का गिरना जो है रोज़े की वजह से है, जो रोज़े की वजह से, बिल्कुल जो रोज़े की वजह से है, वो डाइट की वजह से भी है कि हम ज़्यादा तली और ऑयली भी चीज़ें जो हैं तो फ्राइड चीज़ें ज़्यादा खा रहे हैं, प्रेशर ले रहे हैं, या स्ट्रेस है, या नींद हमारी सही नहीं है, या सब्जियां जो हैं जो शामिल होनी चाहिए वो चीज़ें नहीं है. तो ये वजूहात बिल्कुल ये रीज़न्स हैं. देखिए किसी भी चीज़ को हम ये नहीं कह सकते कि हर एक को यही है. एक ओवरऑल जो बात हो रही है उसके ठीक है. अब ये तो हो गया जी, लेकिन अब फिर भी निखार तो हर किसी को चाहिए. तो उसके लिए क्या किया जाए? निखार के लिए ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लेमन वाटर पिएँ और ज़्यादा से ज़्यादा आप कोशिश करें कि प्रोटीन लें. ख़ास तौर पे वाइट एग आप ले सकते हैं. आप येलो निकाल दें, आप वाइट एग का इस्तेमाल, उसे आप खाएं भी ज़्यादा और आप उसे लगाएं भी चेहरे पे. अच्छा, मास्क बना के लगाएं. उससे आप बालों में भी लगा सकते हैं, चेहरे पे भी लगा सकते हैं. अर्जेंट आपको
گلو ملے گی. اور آپ تھوڑی سی اپنی اسکن کیئر پہ فوکس کریں اگر آپ چاہتے ہیں کہ عید پہ آپ کچھ ہی دن باقی ہیں آپ گلوئی لگیں آپ. تو آپ تھوڑا سا نارملی لوگ سارا رمضان اوائڈ کرتے ہیں اور یوزلی ظاہر ہے آپ 5 وقت نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں, آپ وضو کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ میک اپ اور یہ چیزیں بھی آپ نہیں لگا رہے ہوتے. تو اسکن کیئر پہ آپ فوکس کریں کہ آپ کلینزنگ, ٹونر, ساتھ میں کوئی ٹارگٹ سیرم لگائیں, جیسے ہائیڈریشن کے لیے آپ ہیلورونک ایسڈ لگائیں, پگمنٹیشن کے لیے آپ نیاسینامائڈ یا وائٹامن بی جسے کہتے ہیں وہ لگائیں, وائٹامن سی لگائیں, موئسچرائزر لگائیں, سن اسکرین لگائیں جو سب سے زیادہ اہم چیز ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں ہم تو باہر جاتے نہیں ہیں پھر بھی آپ نے سن اسکرین لگانا ہے اور موئسچرائزر لگانا ہے. جب آپ کی اسکن موئسچرائز رہے گی, ہائیڈریٹ رہے گی, اور ہائیڈریشن کے لیول انہینس کرنا ہے کہ آپ نے 5 دفعہ دن میں موئسچرائزر لگانا ہے, فیس پہ بھی, ہاتھوں پہ بھی, تو آٹومیٹکلی وہ جو کمیاں ہیں یا جو آپ کو محسوس ہو رہا ہے وہ بیٹر ہو جائے گا. اور ساتھ میں واٹر انٹیک بڑھانا بڑا ضروری ہے کہ آپ کے پاس جتنا ٹائم ہے اس میں آپ اپنا واٹر لیول بڑھاتے جائیں جتنا آپ پی سکتے ہیں چھوٹی چھوٹی ایپیسوڈز میں. تو نارملی لوگ سفر کرتے ہیں, کئی لوگوں کو تو بہت زیادہ ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے. اور جو ایک اور چھوٹی سی چیز کر سکتے ہیں کہ آپ کولیجن بیس سپلیمنٹ ضرور لیں, وہ بھی آپ کی اسکن میں بڑا آپ کو ہیلپ کرتا ہے, ہائیڈریٹ کرتا ہے, جوائنٹس میں, آپ کی ہیئر نیلز اور ہر چیز میں ہیلپ کرتا ہے. تو جیسے آپ عید قریب ہے, گلو کے لیے آپ وہ بھی لے سکتے ہیں, وہ بھی آپ کو بہت ہیلپ کرے گا. یہ ویسے سب کو شامل, یہ چاہے وہ مرد حضرات ہیں یا عورتیں ہیں, وہ کولیجن جو ہے وہ اینی باڈی کین ٹیک. ہاں, بایوٹن کے آپ کو لینا چاہیے. نارملی بہت ساری چیزیں اویلیبل ہیں, وہ دیکھنا ہوتا ہے, لیکن کولیجن ضرور لینا چاہیے سپلیمنٹ. وہ آپ کے جوائنٹس کے لیے بھی بڑا افیکٹو ہے, خالی اسکن نیل کے علاوہ, کیونکہ جیسے ہی آپ 30s کراس کرتے ہیں آپ کے جوائنٹس ویسے پروڈیوس نہیں ہوتے, تو کولیجن ان کو جوڑ کے رکھتا ہے. تو وہ آپ گلو میں بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے اور آپ کی اسکن ٹائٹننگ کے لیے بڑا اہم ہے. تو آپ اگر عید پہ گلو چاہتے ہیں تو اچھا سا کوئی سپلیمنٹ خریدیں تو اس کو سٹارٹ کر دیں, تو آپ کو عید پہ بڑی اچھی سی گلو مل جائے. سپلیمنٹ ویسے بھی ہونی چاہیے کیونکہ ہمارے فوڈ تو وہ پراپر ہے نہیں, کچھ ڈائٹ کی وجہ سے, کچھ ہم خود اپنی لائف سٹائل ایسے بنایا ہوا ہے کہ کھانے پینے کی چیزیں ہم اتنا اچھا کھا نہیں رہے جو ہمیں فائدہ دیں, اور کوالٹی فوڈ نہیں کھاتے نا. ابھی جیسے کسی سے ڈسکشن ہو رہی تھی ویٹنگ روم میں, وہ یہی کہہ رہے تھے کہ ہمارے ہاں ایک پرابلم جی آٹا, روٹی, ہم لوگوں کو ایک روٹی چاہیے یا ہاف چاہیے, اس سے زیادہ ہمیں روٹی کی نیڈ نہیں ہے. ہم لوگ 2 صبح 2 دوپہر 2 شام, جب تک وہ ہم روٹی سے پیٹ نہیں بھرتے, جو کہ بہت غلط ہے. آپ ویجیٹیبلس کھائیں, آپ میٹ کھائیں, آپ بیف کھائیں, جو آپ افورڈ کر سکتے ہیں. ویجیٹیبلس تو ہر کوئی افورڈ کر سکتا ہے, آپ گھر میں لگا سکتے ہیں, تو اس کا انٹیک بڑھائیں. اگر آپ فروٹس افورڈ نہیں کر سکتے تو آپ ویجیٹیبلس تو افورڈ کر سکتے ہیں. آپ کو کمبر جتنا مرضی کھا لیں, ابھی بھی بہت سستا ہے. وہ آپ کو ہائیڈریشن بھی دے گا, وہ آپ کا پیٹ بھی بھرے گا, وہ آپ کو انرجی دینے کے ساتھ ساتھ آپ کی کوئی کیلوریز نہیں بڑھائے گا. تو نارملی لوگ بس سوچتے ہیں کہ جتنا کھانا کھا سکتے ہیں, کیلکولیٹڈ فوڈ نہیں کھاتے. تو آپ کی اسکن کے لیے اور بالوں کے لیے کیلکولیٹڈ فوڈ ہونا بھی بڑا ضروری ہے. ٹھیک ہے, صحیح ہے. ابھی آپ جب جیسے آئیں بیٹھی تو میرے شیف نے کہا کہ میں نے بھی ایک سوال کرنا ہے. جی ضرور. تب جاتے ہیں زکی کی طرف, زکی وہی چیز زم یہ ہوتا اس کو, میں نے اسے کہا نہیں تم صرف کوکنگ کرو گے, تم سوال نہیں کرو گے, لیکن ابھی پوچھنے دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا, رمضان ہے پھر کہے گا مجھے سوال نہیں کرنے. جی زکی, اتنا اچھا کھانا بھی کھلائیں گے ہمیں. ہاں, کھانا تو تاری میں سارے کے بعد انشاءاللہ آپ کو کھانا بھی کھلائیں گے. ڈاکٹر صاحب میرا آپ سے ایک سوال یہ ہے, یہ اکثر دیکھا لوگوں کا بہت کم عمر میں بال گر جاتے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ کوئی جینیٹک پرابلم ہے یا کوئی اس کی خاص کوئی وجہ ہے؟ اور دیکھیں, اللہ نے اس کا جواب یہ کہ اللہ نے ہمیں بھی امیر کرنا تھا نا. اس کی وجہ جینیٹک ہے. ہاں, یہ ہوا ہے کہ پہلے اگر جینیٹکس تھوڑی دیر سے ظاہر ہوتی تھی تو اب تھوڑی سی ارلی ہونا سٹارٹ ہو گئی ہے. جیسے ہمارے زمانے میں بلوغت آتی تھی 16-17 پہ, اب 12-13 پہ سٹارٹ ہو گئی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ ہیئر فال ہمیشہ سے تھا, نوٹس ابھی ہونا سٹارٹ ہوا. اب میں اس کی ایگزامپل دیتی ہوں. دلدار پرویز بھٹی صاحب, ان کے بال نہیں تھے, اللہ ان کو جنت نصیب کرے. طارق عزیز صاحب, اللہ ان کو جنت نصیب کرے, کہ طارق عزیز صاحب کے بھی بال انہوں نے ہیئر ٹرانسپلانٹ کرایا تھا, تو بال ہمیشہ سے کم تھے. ہاں, اس کی ہائپ یا آپ یہ کہیں کہ اویلیبلٹی آئی ہے تو لوگ متوجہ ابھی ہوئے ہیں. تو یہاں گرنا بھی, جب آپ کو لگ رہا ہے کہ گر رہے ہیں تو اوبیسلی آپ تبھی ہیئر ٹرانسپلانٹ کرواتے ہیں. ہاں, تو ایکچولی خود تو زکی کے بہت لمبے لمبے بال ہیں, وہ کہہ رہے ہیں میں خیال رکھوں کہ نہ رکھوں. ہاں, یہ ایک ہے.
یہ ذکی اس لیے پوچھ رہے ہیں، ذکی جو ہے نا وہ ہارڈلی ابھی ہوں گے 19-20 سال کے. جی بالکل. تو کہنے میری عمر اتنی کم ہے اور میرے بال جو ہیں وہ آہستہ آہستہ گرنے شروع ہیں، اس طرح کی بات ہے کچھ؟ بالکل میڈم، میں بغیر جیسے جنرلی ویسے پرابلم آپ پوچھنا چاہ رہا تھا اکثر نا، کسی کو جنیٹک پرابلم ہوتی ہے، ذہن میں ایک سوال تھا میں جینیٹک ہے اس میں؟ جی جینیٹکس ہی تو ہے. دیکھیں جس کا بھی اگر کلر وائٹ ہے تو اس کی ریزن یہی ہے کہ اس کی جینیٹکس میں وائٹ کلر ہے. ذکی تسپین یہ زکا مرتا ادھر گا جو تور شی. میں نے کہا تمہارا رنگ جو ہے جی جی وہ جینیٹکس میں. ہاں ہاں تو وہ سفید ہے، تو آپ دھوپ میں کھڑے ہو جاؤ تاکہ رنگ تھوڑا سا خراب ہو تو بال گرنا بند ہو جائیں گے. ویسے ماشاء اللہ بال تو اتنے گر گئے کہ بس اب ضرورت ہے، آپ خدشہ ہی نہیں رہا، اب چوری کا کوئی خدشہ ہی نہیں ہے. یہ ایویں دل پشوری کے لیے اس نے سوال کیا. نہیں، انہوں نے میری جب ان سے ملاقات ہوئی تو میں نے کہا آپ بے فکر رہیں، میں آپ کو بالکل نہیں بولوں گی کہ آپ ہیئر ٹرانسپلانٹ کروا لیں، کیونکہ جس کی یہ حالت پہنچ چکی ہوتی ہے وہ بالکل بس تسلی میں ہوتا ہے. لیکن کچھ لوگ تو بضد بھی ہوتے ہیں. آئی مین لائک میرے ایک ڈاکٹر ہیں، وہ جاننے والے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے ایک بہت اچھے دوست ہیں، وہ آئے ہیں اور مجھے کہہ رہے ہیں کہ مجھے ٹرانسپلانٹ کرو. تو اس کو تو میں نے منع کر دیا. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ کتنے لاکھوں پیسے آپ کو ملنے تھے، منع کر دیا. کہتے بھائی وہ 12-15 سال سے وگ پہن رہا ہے، اب اس کی کیا حالت اس نے کی ہوگی، میں اس کے اوپر کیسے ہیئر ٹرانسپلانٹ کروں؟ تو کیا یہ میٹر کرتا ہے؟ بالکل میٹر کرتا ہے، ڈونر پہ میٹر کرتا ہے. اور جو وگ پہننے والے لوگ ہیں نارملی ان کا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ان کی اسکیلپ پہ بریدنگ لیول بہت ڈکریز ہو جاتا ہے جب وہ اس کو آکسیجن نہیں پہنچ رہی، کیونکہ آپ نے آپ کی اسکیلپ پہ ایک پیچ چپکا ہوا ہے. جی جی. تو وہ اور اس کی اپنی کوئی گلو ہوتی ہے، گلو ہوتی ہے، وہ بال ڈیمیج کر دیتا ہے. تو وہ ڈاکٹر صاحب بہت سمجھدار ہوں گے کہ انہوں نے ان کو ایک اس پہ بہت ہارڈ ورک کرنا پڑتا ہے. وہ ہوتا یہ ہے کہ آپ نے جو مشین میں پنچ ہوتا ہے وہ آپ اسکن میں لگاتے ہیں، اسکن پھٹ جاتی ہے کیونکہ وہ اسکن بہت برباد ہو چکی ہوتی ہے. یوزلی ہمارے پاس بھی جو آتے ہیں انہیں ہم پہلے یہی کہتے ہیں کہ آپ وگ کو اتاریں، 2-3 مہینے سر کو پتہ لگنے دیں، ہوا دیں، پھر ہم اس کے اوپر ہیئر ٹرانسپلانٹ کے بارے میں یہ بتائیں کہ یہ واقعی کامیاب ہے یا کچھ لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ ان کو انفیکشن ہو جاتا ہے اور کہتے ہیں کہ یہ صحیح نہیں ہے، تو آپ کیا سجیسٹ کرتی ہیں؟ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اگر ان کو کسی کو بھی انفیکشن ہوتا ہے یا کوئی بھی پرابلم ہوتا ہے تو اس کی وجہ وہ شخص خود ہے کہ وہ ایک صحیح کوالیفائڈ کمپیٹنٹ رجسٹرڈ سینٹر پہ نہیں گیا. آپ نے سب سے پہلے تو یہ دیکھنا ہے کہ آپ جہاں ہیئر ٹرانسپلانٹ کروانے جا رہے ہیں تو کیا وہ سینٹر رجسٹرڈ ہے جس حدود میں ہے. جیسے اسلام آباد میں ہے تو اسلام آباد ہیلتھ کیئر اتھارٹی کے ساتھ اس کا رجسٹرڈ ہونا ضروری ہے، کیونکہ وہ اتھارٹی میک شور کرتی ہے کہ ان کے پاس کیا کیا فیسلٹیز ہیں اور یہ فیسلٹیز کے لیے الاؤڈ ہیں کہ یہ کام کر سکیں. انفارچونیٹلی اسلام آباد میں بہت کم ایسی جگہیں ہیں جو کہ رجسٹرڈ ہیں. اینی وے ان پہ ورکنگ ہو رہی ہے. سیکنڈلی لازم نہیں ہے کہ جو آپ کا کام کر رہا ہے تو اس کے پاس کوئی بہت بڑی ڈگری ہے تو آپ کا کام اچھا کر سکتا ہے. آپ نے یہ میک شور کرنا ہے کیونکہ ایک کلیکٹیو ایفرٹ ہے، ایک ٹیم ہے. اگر میں کام کر رہی ہوں تو میرے ساتھ میری ٹیم کام کر رہی ہے. اگر ان کا کام بھی ٹھیک نہیں ہے تو ایٹ دا اینڈ آف پیشنٹ کوئی رزلٹ صحیح حاصل نہیں کر سکتا. اور کوئی بھی شخص اکیلے ہیئر ٹرانسپلانٹ نہیں کر سکتا. 1-2 کرنے ہوں تو پھر کر سکتے ہیں. اگر آپ نے ڈیلی بیسس پہ پریکٹس کرنی ہے تو یو نیڈ اے ٹیم. ایٹ لیسٹ آپ کی ایک پیشنٹ کے ساتھ 5 to 6 پیپلز ہوتے ہیں اور وہ بھی اتنے ہی امپورٹنٹ ہیں جتنے آپ لوگ امپورٹنٹ ہیں. نارملی ہمارے ہاں ڈاکٹر زیادہ کریڈٹ لے لیتے ہیں، میں یہ ہوں میں وہ ہوں. آپ نے اپنے ساتھ کوالیفائڈ کمپیٹنٹ اور ٹرینڈ لوگ رکھنے ہیں. اگر وہ آپ کے ساتھ ہوں اور یہ ساری چیزیں ہوں تو تبھی آپ کا ہیئر ٹرانسپلانٹ جو وہ کامیاب ہو سکتا ہے. اور طریقہ یہ ہے کہ آپ جہاں بھی جا رہے ہیں آپ ان کی ریپوٹیشن چیک کریں، آپ ان کا کام دیکھ لیں. ٹھیک ہے. ابھی میں آئی ہوں، ہمارا ایک کامن فرینڈ نکل آیا، وہ آئے ہیں، ان سے کچھ نہ کچھ جان پہچان نکل آئی ہے. اسلام آباد تو بہت چھوٹا سا ہے. آپ جہاں جا رہے ہیں آپ انہیں کہیں کہ ایک آؤٹ اسٹینڈنگ رزلٹ دے دو اور ایک ایوریج رزلٹ دے دو، کیونکہ ہمیشہ جو ایوریج ڈونر ہوتا ہے اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ اس بندے کا کام کیسا ہے. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ جی. لیدون کو امدے سرا یور کو رشان دمالو واپس لاسانی کی گو پخیر رمضان سرا سے. جی لیدون کو یو ځلې بیا ستړي بشئ بخیر رمضان ته. لیدونکو د پروګرام په دې برخه کې ما سره ډېر محترم مفتي صاحب ناست دی، هغې سره به خبرې اترې کوو ځینې موضوعاتو حوالې سره. مفتي صاحب ستړي مشئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب انل موږ خو منکر وایو که نه، خو تاسو چې هغې ته انل امر بالمعروف امر بالمعروف صحیح ده جی. دې کې ویل کېږي چې دا دي چې هغې ته حکم وشي چې لکه د ښه کار چې کوم دی د هغې چې کوم دی حکم کول دي یا د بد نه منې کول دي که نه. د دې نه مراد څه دی که دا تاسو لږ موږ ته تشریح کوئ؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن پاک کے اللہ تعالیٰ فرمائی کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د امت باره کې فرمائی چې دا د ټولو امتونو نه بهترین امت دی او د هغې وجه دا ده چې دی به د ښه کارونو حکم کوي او د بد کار نه به دی منع کوي. امر بالمعروف د ښه کار حکم کول، د بد کار نه منع کول، دا زمونږ په ذمه یو فریضه ده چې لکه مونږ چرته یو کس داسې وګورو چې هغه مونځ نه کوي، هغه په روژه کې کوتاهي کوي، هغه زکات نه ورکوي، هغه باندې حج فرض دی حج نه کوي، نو مونږ دپاره حکم دا دی چې مونږ هغه ته پویه ورکو چې بی ته دا پتا باندې فرض دی ته دا کار کوه. دغه رنګې یو بل کس مونږ چې ته څه ګناه کار کې ووینو چې هغه رشوت اخلي، هغه سودخوري کوي، غیبت کوي، نو زما غلا کوي، نو زما کار دا دی چې زه هغه منې کوم بی دا کار حرام دی دې نه ته منې شه. دا یو عام حکم دی او د دې د وجې نه د دې امت ته بهترین امت ویلی شوی دی. خو دې کې کم سړی چې د نیکۍ حکم کوي یا د بدۍ نه منې کوي دی به لغونتې حالاتو ته ګوري. مثال په طور باندې یو کس یو بدۍ کې مبتلا دی او دغه ټیم هغه که چېرته منې کوي او غالب امکان دا وي چې دغه منې کولو د وجې نه دغه سړی په توهین طرف ته لاړ شي او خدا نه خاصه د ژبې نه غلط قسم الفاظ وکاږي چې زه نه منې کېږم یا څه بل څه، نو هغه د توهین والا معامله ډېر د شدت د هغه کفر طرف ته خبره ځي. نو هغه چا بوتلو؟ هغه زما د منع کولو بوتلو چې بې ټایمه بغیر ټایمه مناسب ټایم نو ما هغه منې کو. نو که چېرته داسې صورتحال غالب امکان دی چې زه دې وخت د دې بدۍ نه منې کوم او دغه حد ته رسي چې هغه توهین والا خبرو ته ځي، نو دغه ټایم کې ما ته په کار داري چې زه ګزاره وکړم، زه هغه سره خبره ونه کړم. بیا چې کله مناسب ټایم میلاو شي او د هغه د پویولو صحیح موقع میلاو شي نو هغه زه پوه کړم چې بی دا ته چې کوم کار کې دا کوم عمل کې دا صحیح خبره نه ده، د دې نه ته منې شه. علما فرمایي چې کله مونږ د یو کار د ښه کار حکم کوو نو هغې کې درې خبرې ضروري دي چې زمونږ نیت چې دی نو حق وي، یعنی ښه طریقې سره زما نیت بړایي نه چې بی زه خو ډېر لوی مصلح یم او دا زما دا مقابل چې دی دا خو ډېر لوی ګناهګار دی، بړایي نه. نو نیت زما حق وي. بله کومه خبره چې زه کوم هغه هم حق وي، یعنی هغه د شریعت خبره وي، د خدای او د رسول خبره وي، نو هغه او درېیمه دا زما طریقه حق وي، یعنی هغه زما هغه انداز داسې نه چې هغه د مقابل لپاره سخت انداز وي. موسی علیه السلام او د هغه ورور حضرت هارون علیه السلام چې الله تعالی فرعون ته لیږي، فرعون یو سخت یو ظالم بادشاه یو د خدای دعوه کړې وه او هغه ته الله تعالی وایي فقولا له قولا لینا چې ته ځې نو هغه سره نرم انداز کې خبره وکړه. نو داسې قسمه خبرې چې دا په نرم انداز کې کول پکاري. کلم چې د یو حق خبرې نه فساد جوړ شوی دی نو هلته به د دریو خبرو نه یو خبره کې کمی وي، یا به هغه طریقه کار حق نی، یا به خبره حق نی، خامخا به هغې ته حق ویلی شوي، او یا به نیت چې دی نو هغه به حق نی، نو د هغې د وجې نه بیا هغه خبره رواني طرف ته لاړه. صحیح ده. تاسو ویلې چې د ښه کار کولو ورته حکم ورکول دی او د بد کار نه منې کول دی، نو په هغې کې تاسو ویلې چې لکه روژه شوه، مونځ کول شو. مفتي صاحب دغلته کې لږ تاسو نه نوره تشریح غواړم چې که دا موږ ته وایي چې آیا داسې حق زموږ مسلمانانو کې د چا هم جوړیږي چې موږ یو کس ته ووایو چې ته موږ له ثبوت راکړه چې تا مونځ کړی دی، یا تا سره ثبوت پکار دی، یا ما ته نه یې کتلي چې تا مونځ کړی نو ته به بیا مونځ وکړې، یا دا قسمه خبرې شته دي؟ نه جی، داسې خدایي داروغه جوړېدو حکم هم نه دی، او د یو مسلمان ظاهر حال چې هغه مونږ ګورو نو الحمدلله اکثریت خلک چې دی نو منځونو پابندي کوي. اوس مثال په طور باندې ما ته پته ده چې زمونږ په دې محفل کې دلته کم کسان موجود دي دا خلک منځ کوي او په مختلف مواقعو کې مونږ ګورم، نو ضروري نه چې زه د چا نه ثبوت غواړم، زه هغه داروغه او هغه اختیار زما نه دی، زه هغه څه داروغه نه یم. البته که د منځ ټایم شو او ټول خلک روان شو منځ ته او یو کس پاتې کېږي د دې محفل نه هغه لاړ نشي، نو بیا دغه ټایم کې ماته د سره خبره کول پکار دي چې بھائی دا خبرې طریقه څه د آیا په وهلو باندې یا په جګړه باندې؟ نه جی نه، د هغه نرم انداز ما ووایي که نه چې ګوره
د خدای پاک برگزیده پیغمبر حضرت موسی علیه السلام جی د هغه مقابل چې و هغه د خدای دعوه کړې وه فرعون او د خدای له طرف نه حکم دی چې ته د سره نرم خبره وکړه نرم انداز کې صحیح نن چې زمونږ کوم مقابل دی هغه د فرعون د پایې بدکاره نه دی جی هغه د خدای دعوه نه ده کړې او که زه خبره کوم یا بل یو مسلمان خبره کوي نو هغه د موسی علیه السلام د پایې برگزیده سړی نه دی صحیح نو چې د موسی علیه السلام غوندې شخصیت ته الله تعالی وایي چې نرم انداز کې خبره کوو نو موږ دپاره به درجه اولا دغه تعلیم دی چې موږ که د نیکۍ دا خبره کوو دا به موږ په طریقه باندې کوو او دا به د فساد طرف ته او د خرابۍ طرف ته به معامله نه بوځو. ډېره ښه ده. ویل کېږي چې تاسو به هم اورېدلي زما غونډه کې ډېر ځله چې علم حاصل کې د هغې دپاره که تاسو جنت ته سوري چین ته هم لاړ شئ نو دا راته وایي چې د علم حاصلولو دپاره څه قدغن شته دی یا څه لیمټ شته دی د شخصیت د عمر؟ اول خود د دې خبرې وضاحت وکړو چې دا یو مقوله ده یو ضرب المثل دی کهاوت دی چې علم حاصل کې چاہے تاسو ته چین ته تلل شي حدیث نه دی عام معاشره کې د حدیث کوټ کېږي که نه نو دا حدیث نه دی. علم حاصلول چې دی په هر مسلمان باندې ضروری دی کم از کم د شریعت علم دې حده پورې وي چې 24 غنټې زندگی پې دې تېره کړي دغه رنګې د پوهې دپاره د زده کړې دپاره څه د عمر څه قید نشته د عمر په یو حصه کې هم که هغه د وړوکوالي حصه ده که د ځوانۍ ده که د بوډاوالي حصه ده په هغې کې زده کړه کول پکار ده او هیڅ ممانعت نشته بلکې ترغیب دی چې په دې کې د زده کړه وشي او بیا په هغې کې ستا چې کوم استاذ دی د هغه دپاره هم د عمر څه لیمټ نشته ضروري نه ده چې ستا استاذ د ستا نه په ایج کې لوی وي بلکې هغه کشر هم کیدی شي یا په مرتبه کې د هغه ستا نه بلند دي ضروري نه ده هغه کم هم کیدی شي. حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنه مشهور صحابي دی کاتب وحی به لیکله او د شام حاکمو د خپل گورنر ته حضرت مغیره بن شعبه رضی الله تعالی عنه ته خط لیکلو گویا د حاکمو هغه گورنرو یعنی د ماتحتو خو ده ورته خط لیکلو چې ما ته څه نصیحت وکړه څه داسې خبره چې تا د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي نو هغه ما ته وښایه هغه ورته باقاعده جواب کې چې دی نو څه نصایح وکړو چې ما د نبي علیه الصلاة والسلام نه دا اورېدلي دي او باید چې دا خبرې دی په عمل کې راشي نو هغه لکه صحابه کرامو دې څیزونو ته نو کتلي که د ځان نه مشرو که کشرو هغوی ته رجوع کړي ده او د زده کړې دپاره د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د یو قول د زده کړې دپاره ولې هغه خو د نبي علیه السلام مجلس یو سړی زیات موجود یو سړی کم موجود چا ډېرې خبرې زده کړي چا لږې زده کړي نو دا د زده کړې دا عمل چې دی دا یو مسلسل عمل دی په یو تسلسل سره دی نو دا د عمر په هر حصه کې شعوري طورم جاری وي لا شعوري طورم جاری وي. صحیح ده. مفتی صاحب همیشه موږ اورېدلي دي چې څه چې د ځان دپاره خوښ هغه د بل دپاره خوښ که خو موږ په خپله سوسایټۍ کې یا په ټولنه کې داسې څه نه ګورو موږ چې ځان دپاره خوښو هغه صرف ځان دپاره خوښو څه چې زموږ نه زیاتي وي یا زموږ نه خوښ نو هغه بیا موږ بل له ورکوو. یو حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي واحب للناس ما تحب لنفسک د خلکو دپاره هغه څیز خوښ که چې کوم د ځان دپاره خوښې دا یو جامع کلمه ده دې کې ډېر لوی تعلیم پروت دی. مونږ په معاشره کې وګورو که زما د یو کس سره څه لین دین راځي او څه خبره باندې زما څه مطالبه چې دا کار دې داسې وشي نو هغه وخت کې ما ته پکار دا دي چې زه لږ سات ته هغه په خپل ځای باندې فرض کړم او زه لاړ شم د هغه په ځای ودرېږم که ان کیس دغه طرف نه ما نه داسې مطالبه راشي نو بیا به زه څه فیل کوم آیا ما ته به په دې خبره غوسه راځي یا به ما ته به ښه لګي که ښه لګي راته خو ټیک ده زه به بل نه هم دغه سوال وکړم دغه مطالبه وکړم خو که چېرته ما ته داسې راله چې بی هغه ما نه دا مطالبه کوي بیا په ما بد لګي نو بیا ما ته پکار دا دی چې زه یو دوهره معیار کې ډبل پیمانې ما ساتلي ځان دپاره یو پیمانه هغه دپاره بل پیمانه. په دې حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بنیادی طور دا وایي چې دا کم ډبل معیار دی دوهره معیار یا ډبل پیمانې دي دا ختمول پکار دي چې کم سیز ما باندې ښه لګي هغه به په بل باندې هم ښه لګي کم سیز چې په ما باندې بد لګي هغه به په بل باندې هم بد لګي. مونږ په خپله معاشره کې د دې سیز ډېر زیات دغه کوو لکه مثال په طور باندې مزدور ته خدا حدیث یادي چې نبی علیه السلام وفرمایل چې
مزدور ته مزدوري چې دی نو د هغه د خولې اوچېدو نه مخکې ورکه. خو آیا مزدور دا خبره هم هغه خوله د نه تلیم ده که نه دا هغه کار کړی دی او که نه دی کړی، یا بالفرض هغه مانه معاوضه غواړي، نو زه خو به هم د هغه نه څه ایکسپیکټیشن کوم که نه چې د زما دا کار کړی دی، معاوضه غواړي هغه کار یې صحیح ترسره کړی دی، هغه یې ترسره کړی دی او که نه دی. دغه رنګې په کورونو کې اوس مثال په طور باندې خواښي شوه او انګور شوه، د هغوی معاملات کله چې دا خواښي په کوم وخت کې خپله انګور وه د بل چا انګور وه، هغه وخت کې د ده څه ایکسپیکټیشن و د خپل خواښي نه. اوس چې کله دا خواښي شوه او د دې سره انګور راله، اوس د دې انګور نه څه ایکسپیکټیشن دی، نو دا ټول دا دوهره معیار دی، ډبل پیمانې دي. نبی علیه السلام په دې حدیث کې بنیادي طور دا وایي چې کوم د ځان دپاره خوښې هغه دوهره معیار ختم کا، کوم چې ځان دپاره خوښې هغه بل دپاره هم خوښ کا، او کوم څیز چې ځان دپاره نه خوښې هغه بل دپاره مه خوښوه. مفتي صاحب خندا د مخ باندې مسکا راوستله، داسې هم ویل کېږي چې یو مسکا چې کومه ده هغه یو صدقه ده که ته چاته یو مسکا ورکړي، خو دا ویل کېږي چې په زوره خندا هم نه ده پکار، او آیا په زوره خندا کول، په کړس خندا کول دا حرام دي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم همیشه مسکی و د هغه په چهره مبارکه باندې به مسکراهټ و. صحابي وایي چې هر وخت به هغه په چهره باندې تبسم و. او د هغه یو صحابي دی حضرت عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ، هغه ته د تورات علم ومو، تورات زبور انجیر علم ومو. هغه دا وایي چې هغه نه بل صحابي تپوس وکړو چې په تورات کې د نبی علیه السلام باره کې څه شته؟ هغه ته ووایي چې او په تورات کې هغه صفات دي کوم چې په قرآن پاک کې بیان شوي دي، او ورسره دام دي چې نبی علیه السلام چې دی دا به ترشخو او سخت مزاج والا بني، دی به نرم مزاج والی. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عادت مبارک دا و چې همیشه به د هغه په چهره مبارکه باندې مسکان او خوشحالی آثار بو، او دغه وجه نه حدیث کې هم دا راځي چې بل مسلمان سره په خندا پیشانې سره ملاوېدل دا صدقه ده، دا د نبی علیه السلام سنت دی. نبی علیه السلام په پوره ژوند کې کلم په بقا سره نو خاندلی، څنګه چې ایته کم ته قهقه وایي. زیات نه زیات دا شوي و چې نبی علیه السلام وخاندل نو غاښونه مبارکې ښکاره شوه، او هغه ډېر زیات د قهقهې والا صورتحال نه منه راغلي ده. حدیث کې راځي ولا تکسر الضحک فإن کثرة الضحک تمیت القلب، چې ډېر زیات هغه قهقهې والا مه خاندئ، ولې چې دې سره اړه چې دی مړ شي، سړی غافله شي، د ننني د چې کوم روحاني کیفیات دي هغه د خراب شي، او دې سره د مخ هغه نور چې دی هغه وایزایله کېږي. نو نبی علیہ السلام منع فرمایلی و. باقی چې کوم تبسم دی، مسکراهټ دی، دا د هغوی سنت دی، او مسلمانانو ته پکار دی چې بل روړ سره بل مسلمان سره ملاویږي نو چې خندا پیشانې سره ملاویږي، او هغه دپاره کشاده دلی وساتي خپل لغه کې. صحیح ده. مفتی صاحب رخیره اختر هم را روان دی، او د شوال روجي ډېر خلک شپږ روجي نیسي، او داسې د دې حوالې سره به تاسو چې شریعت دې باره کې څه وایي، دا په پوره میاشت کې ساتل دي، او د اختر په سویمه روژه نیولی شي. وایي د اختر په اوله ورځ خو د شیطان روژه وي که نه، نو آیا د اختر په دویمه یا درېیمه روژه نیول چې دي د شوال هغه کولی شي، او دا نفلي روجي چې دي کومې شپږ هغه وایي چې دا دومره ثواب لري لکه تاسو چې ټول عمر روژه نیولي یا یو کال روژه نیولي دي، هغه ثواب دومره زیات دی. نو آیا دغه شپږ روجې چې تاسو ونیسئ، که تاسو نه کومې روجې قضا شوي دا د هغې ازاله کوی شي؟ دی کې اوس دغه ځان ته یو مستقل عمل دی د شپږ روجې نیول. دا د شوال کې د اختر نه پس چې کله د اختر ورځ تیره شوه، که هغې نه پس چې کله نیول غواړي د دې وخت شروع شو شپږ روجې، لکه په دویمه که په درېیمه، بهتره دا ده چې مسلسل ونیوی شي. مسلسل ډېره ښه خبره ده. که مسلسل نشي په دغه چوټیم پکې راشي نو خیر دی، خو په دې شوال په دې میاشت کې دا پوره کړی شي، نو دته به انشاءالله د هغې هغه فضیلت چې دی هغه به دته حاصلیږي. باقي چې کومه د قضا والا معامله ده نو هغه یو ځان ته جدا دغه دی. که چېرته چا نه قضا روجې پاتې نو هغه به هغه نیسي، هغه په هغه په ذمه باندې لازمي دي، که هغه شوال کې نیسي که بعد کې نیسي. دا چې کوم دغه والا دي شوال والا دا نفل روجي دي، دا دته اختیار دی، سنت دی، که په دې عمل کوي ودې کي، که ګرانه یې وته نه دی کوي. خو داسې نه ده که چېرته د سنت عمل او د دې شوال دا شپږ روجې په دې نیت سره د
نیولو کو نو دې سره د هغه قضا نه ختمیږي قضا بالا ختمیږي چې قضا نیت وکړي هغه دپاره مستقل نیت ضروری دی. صحیح ده. مخکې ورځو کې موږ تاسو سره خبرې کړې وې د اعتکاف په حواله سره. مفتي صاحب دا راته وایي چې تاسو یې کوي چې یو د هغې چې کوم طریقه ده یا یو لاره چې کومه ده د اعتکاف هغه دا ده چې هغه که یو منت ومني چې الله تعالی زما یو کار دی یو دعا دی هغه قبوله شو بیا چې کوم دی نو زه اعتکاف ته کښېنم نو تاسو دا ویلي چې هغې دپاره ضروري دی چې روجې به ساتي که د روجې میاشت خو بیا خو به روجه وي او که د روجې میاشت نه ده نو بیا هم که اعتکاف ته کښېني نو روجه به ساتي روجه به ساتي. صحیح ده. دا راته وایي چې تاسو هغه ورځ موږ ته ویلي چې بیا د دې اعتکاف د ماتېدو که دا څوک کینی په جماعت کې او که څوک کومه فیمیل کینی یا کومه خورکۍ کینی په کور کې نو هغې ته څه حکم دی چې د کومو خبرو به په اعتکاف کې خیال ساتي او کومو خبرو سره اعتکاف ماتېدی شي او که ما چې بیا واپس څه چل وکړي؟ اعتکاف کې ړومبې چې دی دا د منت والا زیات که منت والا دی او که سنت اعتکاف دی د دواړو حکم یو دی. که د منت والا دی او که سنت یعنی د رمضان د آخري عشرې والا چې دی کې کوم جماعت کې یو سړی کېناستو د هغه جماعت د حدودو نه به بهر نوځي. دوه څیزونه دي د جماعت د حدودو نه مراد یو خو مونږ دا ګړو چې د دې جماعت دا ټول بلډینګ چې دی دا د جماعت حد دی عموما داسې نه وي. جماعت کې بعضې ځایونه داسې چې هغه د جماعت په حکم کې ني هغه د جماعت د ضروریاتو دپاره وقف شوي خو هغه جماعت نه وي. لکه مثال په طور باندې د جماعت چې کوم بانی دی هغه وقف کړي دا ځمکه دا د جماعت ده خو سره دا دې خوا دا کمره چې ده دې کې به د جماعت څیزونه پراتی یا دا د امام صاحب کمره ده یا دا د جنازې والا ځای دی یا دې کې نور څه ضروریات به پراتی نو هغه د مسجد د حدودو نه بهر اعتکاف والا کس چې دی هغه به هغه حدودو ته نه داخلیږي هغه به د مسجد په حدودو کې اوسي که بغیر ضرورته چې کوم د قضای حاجت والا ضرورت دی دا اودس والا ضرورت دی هغې نه بغیر دی د مسجد د حدودو نه بهر ووتو لږ ساعت ته هم نو د اعتکاف به ماتېږي. دغه رنګې زنانه چې دا هغه به په کور کې ځان ته یو ځای مختص کړي چې دا زما د مونځ ځای شو دلته به زه اعتکاف کوم مثلا یو کمره ده اوس د هغه کمرې نه که دا بغیر ضرورته بهر روځي او نو د دې اعتکاف به ماتېږي. دا به خپل کوشش دا کوي چې د قضای حاجت نه علاوه د اودس وغیره ضرورت نه علاوه د هغه کمرې نه بهر رونځي او که چېرته داسې کار کول غواړي مثلا کور کې بل څوک نشته د پخلي مخلي ضرورت دی نو دې ته دی هغه څیزونه دننه یوسي هغه اعتکاف والا ځای ته دی ورته یوسي. اول خو پکار دا چې دا ځان بالکل فری کړي د دې څیزونو نه خو مجبورۍ والا صورت دی اوس بله زنانه ده هغه پخلی کوي هغه وایي چې ما ته دې اوږه لږه سپینه کړي څه چټني وټني دې جوړه کړي نو هغه ته پکار دا چې دغه کمرې ته دې ته څیزونه یوسي او ته هلته کې دا وکړه هلته نه روزه ما هلته نه مرسته کولی شي او که څوک غلطۍ سره زلزله شوه ټول یریږي او که هغې کې څوک منډه کړي ځکه چې دا هر انسان باندې دا فرض چې یو څو قدمه خو اټلیسټ واخلي که په هغې کې روزي یا د جومات نه په هغې کې روزي یا د اعتکاف والا ځای نه روزي نو بیا دې سره بیا اعتکاف مات شي یا بیماری راشي او علاج دپاره بهر تک شي یا زلزله راله یا اورو لګېدو او هغه ځای نه وتلو شو یا هغه کمره خرابه شوه هلته نه تللي نو دې څیزونو سره چې هلته نه وخوځي نو اعتکاف مات شي. چې اعتکاف مات شي ایک یو دا گنجائش دی اوس مثال په طور باندې یو جماعت کې یو اعتکاف والا کس ناست دی هغه جماعت را غورځېدو والا دی منهدم شو نو دی دغه ځای نه شفټ شي بل جماعت ته دغه یو دغه خوش دی. خو دې نه علاوه بل څه ضرورت و لکه بیمار و دی پاسېدو یا کور کې څوک بیمار و هغوی ته لاړو دی ډاکټر ته بوتلو یا بل څه ضرورت و لکه کته چې اور لګېدلی دی او دته پکار دی چې دی د دې مدد وکړي او دی بهر راووتو نو دې صورتونو کې د اعتکاف مات شو. اعتکاف به دی اوس بیا د هغې قضا به کوي هغه قضا چې یو شوه روز جی یو شوه روز دی او هغه چې کوم منت والا اعتکاف او هغه به د 10 ورځو کې چې دې اعتکاف ته ناست نو دا به 11 ورځې که څنګه نه جی نه بس هغه بیا دا خو بس دې نه ختم شو دا ختم شو دا 10 ورځو والا ختم شو د دې به صرف دی یو شوه روز قضا کوي که هغه دې 10 ورځو کې دننه کولی شي هم او که د رمضان نه پسې کوي هم خو دا اعتکاف ختم شو دا نور نشي کنټینیو دا که دا کنټینیو ساتي نو بیا د نفل نیت پکې وکړي نه به نفل اعتکاف اوکې منت والا نشي کېدلی منت والا به بیا د سره هغه
منت والا خبره خو چې دا هغه به پوره کوي چې څو ورځې منلي د اعتکاف کې ما خیر ما خو د نفل هغه نو څنګه چې سنت وي هغه سی و چې لیک زلزله شو ډېره اوچته منډه والې وه هغه به یو شوه روزي بیا ښه نو زما داسې نو چې لیک څنګه چې عام خلک اکثره زما کوشش چې زه اعتکاف کې اخر عشره کې کښېنم دا ځل ونه شو نو زما اکثره داسې وي نو هغه زلزله شو نو ما د کمرې نه ډېره بار نه خو د کمرې نه بار راوتم خو هغه تاسو وایي چې کوم موږ اعتکاف کوو عام چې خلک کم کینو نو هغې کې دونه سختي نشته دی هغې کې لږ فلیکسیبلټي شته دی سوا د هغه نه چې موږ نفلي کم کوو یعنې نفلي کې ډېره فلیکسیبلټي ده هغې کې بهر نفلي کې بهر هم تللی شي هغې کې خپل نیتو کې سړی زه به د مریض تپوس ته ځمه زه به غمخادي کوم نو هغه کولی شي نفلي اعتکاف کې اصل کې ماتېده نی نفلی اعتکاف چې ته راپاسې دی بس هغه کمپلیټ شو یو ټینیور اوس چې بیا رالی بیا نیت وکړه او په چې کوم منت او سنت چې دی د دې احکام سخت دي دا ماتېږي ښه صحیح ده ډېره زیاته مننه تھینک یو ویری مچ یو اخري د چې منت والا خو موږ وایو چې تاسو منت منلی دی که نه سنت مطلب سنت د رمضان د اخري اشرې والا لس ورځې چې کوم دی دا دې ته سنت اعتکاف وایي ښه صحیح ده تھینک یو ویری مچ ډېره زیاته مننه زکي ستاسو هم ډېره زیاته مننه تھینک یو ویری مچ جی لیدونکو همدې سره زموږ پروګرام پای ته رسیږي په لوی الله مو سپارم د الله په امان